پلرجان ته پرتلون کټاکونو کرایه ورکه یا لورې ولې پلرجان دا ټاکنی ما کنی په شریعت کې نسته پلرجان زموږ ښوونکی ویل چې په ټاکنو کرایه زموږ ملي او شرعي دنده ده ښوونکی ویل که څه هم په قرآن په حدیث کې د ټاکنو یادونه نسته خو د ټاکنو په مرسته ډېر داسې کارونه کوي چې الله پاک د مسلمانانو دپاره خوش کړي دي کارونه څنګه کارونه ښوونکی ویل چې په قرآن شریف کې راغلي چې مسلمانان چې خپلې ټولنیزې چارې د شورا مشاورت له لارې حل کړي او ټاکنې هم د مشاورت یو ډول دی بلې او پلارجان موږ هم تېره ورځ په پوهنتون کې د ټاکنو موضوع وڅېړل رڼا خور مې ښه وایي خو د دې د خبرو تر څنګ په رایه باندې په ملت کې د ملي برابرۍ احساس پیاوړی کیږي ځکه چې هر افغان د رایې ورکولو حق لري له همدې امله خو په ډېرو اسلامي هېوادونو کې هم هر وخت ټاکنې کیږي ما خو فکر کړی و چې په ټاکنو کې رایه ورکول به آرام کار دی اکثره دیني عالمان پر دې متفق دي چې رایه ورکول غیر اسلامي کار نه دی